بسم الله الرحمن الرحیم. نن د موږ اووم درس ده د وینډوز په درسونو کې او د نوټپاد استعمال په ویب ډیولپمنټ کې څنګه کولای شو په ویب سایټ ډیولپمنټ کې یا په اپلیکیشن ډیولپمنټ کې موږ نوټپاد وکاروو. خو دا ډېر ابتدایي ده، نور اپلیکیشن شته خو موږ به له دې نه ابتدایي استفاده کوو. له هغو ملګرو نه چې نوي زموږ ویډیوګانې ګوري هیله کوو چې سبسکرایب بټن ترڅو آینده نورو ویډیوګانې د دوی نه پاتې نشي او په ترتیب سره ټولې ویډیوګانې وګوري ترڅو ترې استفاده وکړي. د نوټپاد یوزیج په ویب کې یعنې ویب سایټ جوړولو کې یا په ویب پروګرامینګ کې یا په ځینو نورو اپلیکیشن ډیولپمنټ کې موږ نوټپاد څنګه استعمالوو یا ډیولپران یې څنګه استعمالوي. موږ یو بیسیک معلومات یا ابتدایي معلومات تاسو ته درکوو، خو له دې نه بیا مخکې ښه اپلیکیشنز یا ډېر ښه سافټویرونه موجود دي چې هغه موږ سره په ویب ډیولپمنټ کې ډېر زیات کومک کوي، یا په نور پروګرامینګ کې اپلیکیشن ډیولپمنټ کې یا موبایل اپلیکیشن ډیولپمنټ یا مختلف نور کوم ډیولپمنټ چې دي ډیولپران چې ترې استفاده کوي. نوټپاد پلس پلس ده، همداسې اټوم په نوم باندې ده، نور ډېر زیات اپلیکیشن موجود دي چې هغه نه موږ استفاده کولی شو. خو بیسیک موږ د دې درته ښیو چې په ویب سایټ جوړونه کې هم له نوټپاد نه موږ استفاده کولی شو یا نوټپاد د استفادې وړ ده. لومړی موږ خپل فایل سیف کوو. که داسې لاړ شو رن ډایرکټ موږ لیکلی شو نوټپاد، هغسې موږ کولی شو داسې، خو از HTM باید فایل سیف کړو. مخکې موږ دا خپله چې کله نوټپاد فایل سیف کوئ دلته راځي TXT، خو موږ باید HTM یا HTML په نوم باندې سیف کړو. دا په ډیسکټاپ کې ده، زه ورته وایم ویب ډاټ HTML. صحیح ده. HTML خپله خاص طریقه لري، یعنې کوم ټاګ چې موږ یې خلاصوو باید بیرته کلوزینګ ټاګ ولري. که کلوزینګ ټاګ ونه لري بیا به تاسو په آینده کې کله چې ویب سایټ ډیولپ کوئ یا داسې ګټ اپلیکیشن ډیولپ کوئ نو تاسو مشکلاتو سره مخ کیږئ. دلته هر یو ټاګ چې موږ خلاصوو باید بیرته یې بند کړو. لکه دا شروع کیږي په HTML یا HTM باندې، خو د دې لاندې باید بیرته سلش HTML ولیکل شي ترڅو دا ټاګ څنګه شي کلوز شي. بیا راځو باید هیډ خلاص کړو. صحیح ده. هیډ نه پس دلته بیا راځو هیډ او بیرته هیډ بندوو. په هیډ کې څه شی راځي؟ ټایټل هم په هیډ کې راځي. دلته راځو ټایټل مو چې ولیکه خپل ټایټل به ولیکو، له هغه نه پس بیا سلش ټایټل. اینډ ته به راشو ولیکو ویب. کله چې موږ دا سیف کړو د ده فایل به ډایرکټ هلته راغلی شي. پې ډبل کلیک وکړو نو دا به څنګه کېږي، موږ ته په انټرنټ ایکسپلورر کې به خلاصېږي او څنګه به هر څه چې موږ لیکلي هغه به راځي. ویب موږ نوم ورکړی د دې ټایټل ته، دغه ویب په نوم باندې فایل ده. اوس موږ په دې کې لږ څه نور هم کار کوو. هیډ نه پس راځو موږ باید باډي خلاص کړو. باډي ټاګ باید خلاص کړو او بیرته د باډي ټاګ څنګه کړو؟ کلوز کړو. بیا نور مختلف دي. اول باید له هیډینګ 1 نه شروع شي. H1 د دې سایز به نسبتا غټ وي. ویب پیج 1 زه لیکمه او بیرته هم هماغه ټاګ کلوز کوم H1. همدغسې موږ دې ته څه کوو، اوسه پورې هلته زموږ په فایل کې ټکسټ نشته، خو کله موږ دا ریفریش کوو ویب پیج 1 به راغلی. زه به دغه هیډینګ 1 کوم چې موږ ته هلته معلوم وي، هیډینګ 1 دا کاپي کوم، ځکه په پروګرامینګ کې یو کنسپټ دا ده
چې هیڅ کله به خپل کار تکراري نه کوئ. صحیح ده؟ 2 heading 3 heading 4 داسې هم راځو heading 2 heading 3 او heading 4 او heading 4 2 3 او 4 دا به اوس سیف کو. چې سیف یې کړو موږ خپل فایل ته لاړو هیڅ شی نشته، خو کله چې ریفریش کړي دا دومره تفاوت د هر یو هیډینګ په منځ کې د اول هیډینګ 1 هیډینګ 2 هیډینګ 3 تر کوم ځای پورې چې موږ درس ویلی و له هغه نه مخکې ځو. په HTML کې موږ ډېر کار نه کوو ځکه دا اوس زموږ مسؤلیت هم نه ده او موږ باید ډېر وخت هم په دې باندې ضایع نه کړو. کله چې څوک پروګرامینګ خواته ځي او په آفس او په دې شیانو باندې په ابتدایي پروګرامونه باندې پوه شي هغه کولی شي چې بیا مخکې لاړ شي. خو د موږ کار یوازې اوس تر دغه ځایه پورې ده چې یوازې موږ د HTML یو څه ټاګز مثالونه تاسو ته وښیو تر څو تاسې پوه شئ چې HTML څنګه کار کوي. زه راځم اوس باډي ته بیکګراوند ورکوم. بیکګراوند رنګ څنګه ورته ورکوم؟ BG کلر مساوي هر یو ټاګ سره چې موږ کې تغییرات راولو باید خپله دغه ټاګز ته یعنې ابتدا ته لاړ شو نه آخر ته. که آخر کې تغییرات راولئ دا به نه اپلای کېږي. زه وایم ګرین رنګ ماته وښیه. صحیح ده؟ اوس سپین ده بای ډیفالټ سپین وي دا به ګرین سي. موږ ټکس که نه ښکارېږي نو موږ به دلته راشو داسې یو کلر چې بلو به انتخاب کړو. زه فکر کوم بلو به ډېر ښه وي. بلو کې دغه ده موږ ته ټکس ښکاري. اوس راځو زه غواړم دغه یوه عنوان رنګ بدلوم یا یې سایز بدلوم. دلته راځم دا به جدا کوو ځکه چې ټاګز لیکئ معمول به دا بیل وي. پنچ دلته راځو اینډ ته دې چې پر چې راورسېدو اوس موږ دا بېرته کلوز کوو. که وګورو دلته به هېڅ تغییرات هم نه وي راغلي ځکه موږ یوازې ټاګ لیکلی دی. صحیح ده؟ زه دلته راځم کلر وایټ به ولیکو چې موږ ته معلوم شي. د هیډینګ رنګ سپین شو. صحیح ده؟ سایز که غواړئ له دې نه یې زیات کړئ 20. صحیح ده؟ خو معمول ټکس په چی کې لیکل کېږي؟ پی کې p/p. دلته زه لیکمه چې عادي سایز ده. احمد is from Afghanistan. که کپیټل ولیکئ کپیټل درته ښیي، که لیټر سمال ولیکئ سمال درته ښیي. صحیح ده؟ اوس راځم زه دلته پینټ نه دا پیم لاندې راولمه. دلته راځم ورته لیکم فونټ او د دې اخر کې به دا کلوز کوم سلاش. په ټاګز کې به کپیټل لیټر نه کاروئ. صحیح ده؟ کلر red text color red. Size is equal to